د بابر اعظم مینوالو د پاره غټه خوشخبری ده راغلی ده چې بابر اعظم د پاکستان ټي 20 ټیم ته واپسی یو ځل بیا ممکن شوی ده. د فخر زمان په ځای بابر اعظم د پاکستان ټیم کې شاملېږي چې څومره هم کرکټ ایکسپرټس دي هغه هم پی سی بي نه دا ډیمانډ کوي چې بابر اعظم رضوان کچری تاسو نه شاملوي خو اټ لیست بابر اعظم تاسو په ټي 20 ټیم کې شامل کړئ. پس وجه شامل کړئ د شاله یو ډیر غټ ریزن دی باغی ډیټیل سره خبره کوو خو تاسو له معلومه وي چې فخر زمان د انجری په وجه باندې بهر شوی دی. فخر زمان د انجری په وجه د ویسټ انډیز دورې نه هم بهر شو او راتلونکي چې کم سیریز دی افغانستان او د یو ای کم ټرای نیشن سیریز دی هم په دې میاش کې به شروع کیږي نو هغه نه هم فخر زمان بهر شوی دی چې دغه سیریز ټي 20 فارمیټ کې دی. نو ډیر چې کم کرکټ ایکسپرټس دي یا کرکټ شایقین دی غواړي چې بابر اعظم د پاکستان ټیم ته واپس وشوي د فخر زمان په ځای باندې. فخر زمان انجر دی دغه په ځای د بابر اعظم په ټیم کې شامل کی خو د بابر اعظم په ټي 20 ټیم کې شاملېدل چې کوم دی اوس د ویسټ انډیز سره چې کوم دا وان ډے سیریز دی دې کې د بابر اعظم ښه پرفارمنس پکار دی. کچری دې کې بابر اعظم ختمه که خراب پرفارمنس وکړو نو بیا هغه پاکستان ټي 20 ټیم ته واپسای باندې بیا سوالات اوچتيږي. او کچری دې درو میچونو کې یو میچ کې بابر اعظم سلیزه واخله یا دو سلیزه واخله یا یو سلیزه مو واخله او نورو کې داسې 65 رنزونه هم وکي نو د بابر اعظم ټي 20 ټیم ته واپسی بیا 100% پوسیبل خو اوسم دا خو بیا بلکه شور شي 100% به شور شي. د حواله سره مایک هیسن لا فلال صدا سے کلیریفیکیشن نه کړي. مایک هیسن د پاکستان ټیم نوې کوچ کوم دغه د حواله سره صدا سے خبره نه کړي چې بابر اعظم د پاکستان ټي 20 ټیم کې مونږ شامل کو کنه. خو بابر اعظم د پاکستان ټي 20 ټیم کې شاملول ولې پکار دي؟ بابر اعظم د پاکستان ټي 20 ټیم کې شاملول ځکه پکار دي چې کله وکټ سخت وي ټف کنډیشن وي کله د بیټینګ وکټ نه وي نو بیا بابر اعظم د پلینګ 11 حصہ جوړول پکار دي. دا که تاسو په کتلی وی چې کله وکټ سخت وي بنگلاديش کې تاسو کتل وکټ په سخت وا نو بیا را پاکستان دغه بیټسمنان په نه چلیدل. دغه پاکستان د ټي 20 ټیم له بنگلاديش په بنگلاديش کې شکست ورکو ځکه چې میډل اډر کې کشري فخر زمان نه سوري بابر اعظم وي نو کې دې شي د سکور زیات وي. هر میچ کې د پاکستان بیټینګ ناکام شو د بنگلاديش خلاف نو چې کله ټف کنډیشن وي نو بابر اعظم سکواډ کې شاملول پکار دي او ټف کنډیشن کې پلینګ 11 کې شاملول پکار دي. اور کنا راسه پټا وکټ وي داسه خراب وکټ وي لکه سړک لکه روډ نو بیا پاغه کشري بابر اعظم ویم نو پاغه بیا حارثم تکړه دی سایم ایوب هم په تکړه دی پاغه بیا ټول بیټسمنان د پاکستان چلی پاغه بیا خوشدلم خ ټیک ټاک هټینګ کوي. نو دې کې زوی ما چې زما په پوینټ اف ویو سره چې بابر اعظم د پاکستان ټي 20 ټیم کې پرمننټلی شاملول پکار دي او د کنډیشن مطابق بابر اعظم لا په پلینګ 11 کې هم حصہ ورکول پکار دي. خیر تاسو دې حواله سره لري تاسو خپل قیمتي نظر قیمتي رائے موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.